شی نن ستا د شینه خطا دی نن شی ستا د شینه خطا دی نور کله ستا شی په شی باندې بالکل فکسی داسې نن چې کم دی نو شی د شینه خطا شوی دی دا ځای له اوس نه راځي دا شی داسې شوی دی زما دا شی په داسې ورغلی دی ستا په دې شي کې زما دا شی د لیډو ګوره دا وردننه شوی دی ستا په لیډ کې پاس اوس زما په شي کې کوم دی ماله خو نه ښکاري ستا په شي دا بره شی وګوره دا سور دا شین شی وګوره کنه دا قشینه خطا دی کنه دا گپ تے گپ نیکسٹ گانا با لگے خو بند کمرے والا با مونگ تا لگے مونگ با فل انٹرٹین کے تش ڈانس نہ دی چکلا بس کئی زالی نا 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 دا ڈانسنگ شو دا زما یو زل ڈانس کرے میں نو یو زل دی غلطی کی تا مال ڈانس کرے دے مام دا نگے مونگ گٹی تا آسنگا ڈانسو آس خو ڈانسو آگا خو تا تا ما پنشمنٹ گلتا پا کے سر ما پنشمنٹ گوزا پا کے دا سر پا ڈانس شو ما خراب طلبگار ناسیو مونگ سا قتل کمنٹ کی بک ڈانس افریقی نندر نہ ہوا ہوتے تھے نند شے دشینہ خطا شوی دے نندر نہ ہوا مکمل طور باندے ہوتے تھے زمونگا خلا گی دا کچھ ما دا ٹول ہوئی خیستا ڈانس پہ وکا زما دا کسان ٹول انٹرٹین کزا دا ٹول صرف ستا انٹرٹیننگ تا ناستی وائی وائی افریقی ایسا گوڑی تلاک مال ہوتا ہے ڈانس نو وڈیر زیادہ کرو کریزی تینکیو خبرہ تشو ڈانس کے کنا ټول ماته لیکي بوک ډانس او بوک ډانس نو ګوره پلیز د اخیری پنشمنت دا ټول خوشاله کا مخ پنه راړې مونږ ته بس شا ډانس کې کیمرا نشاته شه چې مونږ تستا کچه ته فیس ته پکې راځي کنه چې فار یو کې ګرځي د فیس بک په فار یو کې ګرځي ځکه فار یو کې ګرځي ما ټول له بده اوکې جان یلا یلا پاس شبا بندې کمرې والا سره وګورم مستد فار یو دتلو دا دریم پنشمنت او دریم جان هغه ته نشي برداشت کولې کنه تا ته خو ما برداشت کولې ویلکم جلا جانی اے جلا ډېر ټایم بعد علي زړګیا ها ستا ګور ما غره تو وی کنه زما پنیشمنت ټوله ګورې دغه دغه یې کنه ته زه قچر يم نو قچر سره زه قچر پنیشمنت یې ور کومه زما ټوله پنیشمنت تر بلکس والا یې کینو کا ام دغه ام دغه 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 می لګی ام دغه می زما په شو اسمه ام دغه زمونږ پل پکته پل پول پاکتے پول نہ دے زمون پول پاکتے پاس اوس پول پاکتے پاس اوس پول پاکتے زما غپی دستا اف تے پاس اوس پاس کنا ما ٹول بک ڈانس کی کنا دیمو درم پنشمنٹ دی وایا پہلا نے صرف ما ٹول وی یو پنشمنٹ تے بس یو پنشمنٹ تے ٹول وی بک ڈانس بی یو کے اے اے دیمو درم پنشمنٹ مینو وای دے رزول مشتہ تھا سر یو پنشمنٹ چام چالنے دی ور کڑے ستا دویم پنشمنٹ ٹوائلٹ تلار شا ٹوائلٹ پانے ٹول سلامونا ولی اللہ السلام علیکم شوق بتانا کمال پنشمنٹ کی ہوئی کب اللہ زماری تو بھائی اللہ در ولی اللہ گیم میں تی ون کڑے دے گیم میں تی ون کڑے سڑے رات اس پنشمنٹ نہ گئی السلام علیکم خبر ہے وکم تو پجے ٹک ٹاک کی پاتی واحد یو دم بدرنگ پاتی واحد بی یور